افغانی ول اصل امریکایی پیلوټ شایسته وایز دی کوچنی تیاری په واسطه د نړۍ په 15 لوی وچو تر ګرځیدو وروسته واشنگتن ډی سی ته نږدې د رونالد ریګن هوایي ډګر ته ستنه شو. مېرمن وایز شاوخوا څلور میاشتې مخکې د فلوریدا له ډیټونا هوایي ډګر څخه خپل سفر پیل کړ او په دې جریان کې له خپل پلرني ټاټوبي افغانستان څخه هم لیدنه وکړه. د ریګن هوایي ډګر ته پر رسیدو لږګونو کسانو د مېرمن وایز له میړانې څخه ستاینه وکړه. شکر پروګرام ختیر سو بیت امریکا ته ورسیدم اوس د شار واشنگتن ډی سی کې هم دلته درې ورځ پروګرام دلود او له خیر سره سبا بیت زم کالیفورنیا ته کالیفورنیا کې د ما تیاره مالته اوس ستا دغه مینټننس او یا سون خلک د تیاره جوړ کوي سی بیت اچ چک کوي ګوري کا تیاره خدای یا نه ده بیا کالیفورنیا ته سوره سیدم بیت تیاره کې کینم او ان شاء الله فلوریدا ته زم. په پام کې د مېرمن وایز د رواني سپتمبر میاشتې په 28مه بیرته فلوریدا ته لاړ شي او هلته نوم د نړۍ د ریکارډونو په لست کې ولیکل شي.